بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټس، امید لرم چې تاسو ټول به ټیک ټاک یې. نن یو بل نوی لیکچر کې ستاسو په خدمت کې حاضر یم او په دې کې به موږ ډسکس کوو ان شاء الله ډیفرنس بټوین ایکسپنسز اینڈ ایکسپینډیچرز. یو دوه عام الفاظ دي چې په اکاونټینګ کې استعمالیږي. ایکسپنس او ایکسپینډیچر ترمنځ څه فرق دی جی؟ په دې کې ټولو نه اول موږ خبره کوو. اف یوټیلیټي اف پیمنٹ از اویلډ ډیورینګ د سیم اکاونټینګ پیریډ، یعنی په یو کال کې دننه چې تاسو د یو سیز فائدې حاصلې کړئ، ترلاسه کړئ او د هغې پیمنټ تاسو ورکوئ، هغې ته موږ ایکسپنس وایو. لکه اوس مثال په طور باندې موږ یوټیلیټي بیلز، ګیس بیل، د بجلی بیل، دا موږ پې کوو که نه، نو یو میاشت موږ هغه استعمال کړو، د هغې فایدې واخلو، یو میاشت بعد د هغې خرچه موږ ورکړو، هغه ایکسپنس دی. داسې مزدور نه اول موږ د مزدورۍ کار واخلو، بیا هغه له مزدوري موږ ورکوو د ورځې په آخره کې یا د میاشت په آخره کې، نو لیبر ایکسپنسز شو، یوټیلیټي ایکسپنسز شو، یا دین علاوه داسې نور ایکسپنسز، کارټیج ایکسپنسز، د ګاډي خرچه شو وغیره وغیره، نو دې ته موږ ایکسپنس وایو. ټیک شو. اف یوټیلیټي یعنی یوټیلیټي اف پیمنٹ، چې د کوم یو سیز پیمنٹ تاسو کوئ، د هغه سیز فایدې تاسو پیله نه واخیستلې، حاصلې کړلې، په یو کال کې دننه یو میاشت دپاره وي، دوه میاشتو دپاره، درې میاشتو دپاره وي، خو چې د یو کال نه زیات ني، نو هغې ته بیا موږ ایکسپنس وایو. یو وي موږ سره ایکسپینډیچر. نو اف یوټیلیټي اف پیمنٹ از اویلډ فار مور دین 1 year، تاسو اوس کوم ایسټس هم پرچیز کوئ که نه، هغه ایسټس د هغې فایدې د یو کال نه زیات وخت پورې تاسو ته ملاویږي. نو د یو کال نه زیات وخت لپاره چې تاسو کومې فایدې حاصلوئ، د کوم یو سیز دپاره چې کوم پیمنټ کوئ، نو هغه بیا موږ سره ایکسپینډیچر دي. مثال په طور باندې تاسو بلډینګ واخیستو، نو د بلډینګ چې کوم موږ سره مثال فایدې دي، د هغې فایدې موږ ته یو کال نه زیات وخت لپاره ملاویږي، نو بلډینګ ایکسپینډیچر دی. چې کوم پیمنټ د دې بلډینګ دپاره موږ کوو، هغه ایکسپینډیچر کې راځي. دغه شان مشینري پرچیز کول، ویهیکل، ټرک، ګاډي وغیره پرچیز کول، دا موږ سره ایسټس دي او د دې فایدې موږ ته یو کال نه زیات وخت لپاره ملاویږي. داسې فرنیچر، کمپیوټرز، د دې یو کال نه زیات وخت لپاره فایدې موږ ته ملاویږي، نو چې څونه پیمنټ موږ دې دپاره کوو، د هغې فایدې موږ ته یو کال نه زیات وخت لپاره ملاویږي، نو دا په ایکسپینډیچر کې راځي. امید لرم چې تاسو پوه شوي یې. تھینک یو.